دا ورو سوال کړی دی چې زمنګ په جمعات کې د امام د پاره کمره جوړیږي او دا کمره د جمعات په اخرنی برخه کې جوړیږي شاته نو کم ټیکدار چې ټیکا غستی ده د دې کمرې د جوړولو ډیر خوندور سوال دی کم ټیکدار چې ټیکا غستی ده د کمرې د جوړولو نو هغه د دې جومات چې کوم خادمان دي څوک خدمت کوي او خیالي ساتي د هغوی سره ولاړو جومات کې دننه چې دا به دله مونږ په دومره جوړه کړو دې کې به دله سیخان په دومره ولګو بلاکونه به په دومره ولګو نو یو ورور راپاسېدل ورته یې وویل چې دا ستاسو دا کار ناروا دی ځکه چې تاسو جومات کې دننه بیا اوشي راکوئ نو بل ورته وویل چې نه دې کې څه نشتي ځکه چې دا مسله هم د دې جومات ده مسله د څه ده جومات ته د بهر خو نه ده نو وي تاسو دې باره کې څه وایي ما تاسو څه وایي څنګه یعنې دا حرام دی ځکه چې بیه ده لکه اوس څوک وایي جومات ته پاره ده بیا هم بیه ده الجواب اول خو دا خبره یاد ساتل پکاري ټولو ته واضح ده چې جومات کې بیع او شراء څه شی خرڅول اغستل دا حرام دي په صحیح حدیث کې راځي امام ابو داود امام نسائی امام احمد راوړی دی د عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الشراء والبيع في المسجد پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جومات کې دنه دی شی د خرڅولو اغستلو نه منع کړی ده او حدیث ابو هريره رضی الله عنه کې وسره دي سي راځي امام ترمذي راوړی اذا رايتم من يبيع او يبتاع في المسجد تاسو چې ویني یو سړی جمعات کې شي خرسي یې اخلي نو دا خیری بو ته لازم کې دا پیغمبر ویلي ته بو ته شوی لا اربح الله تجارتك الذي استاب دي تجارت کې ګټه وانه چي دا بو ته وی او ځکه سلفو کې یو کس نه کړلی چې کله په جمعات کې یو یو دوه کسانې ولیدو د یو بل سره د څه شي باره کې خبره کوله چې خرڅوي او اخلم او دغې شي نو هغه ورته اواز وکړو یا هذا پلانیا دا خو یې د آخرت بازار دی فإن اردت البيع فاخرج الى سوق الدنيا که بیع کوي نو د دنیا دې بازار ته وځي تاسو تاسو د آخرت په بازار کې ولاړ یو د دنیا بیع کوي نو دا ډېره یعنی ایمانی خبر اسره ته کوزیږي چې جمعات چې دی دا بازار د کوم ځای دی بازار د آخرت دی دلته خلک د الله سره بیع کوي دلته خلک ثوابونه ګټي دلته خلک اجرونه ګټي الله راضي کوي نو د دې دلایلو او د دې احادیثو په رڼا کې راجح هم دا ښکاري والعلم عند الله که دا کار د جمعات دپاره هم دی او د جمعات د مصلحت دپاره دی خو بیا هم ناروا دی نو په کار داره چې د جومات ته خادمان یا مشران هغوی د دې ټیکهدار سره یا چاره چې دا کار وکړي د هغه سره اتفاق د جومات نه بهر وکړي اگر که دې مسله کې څه نه اختلاف شتي هنه د دلایلو په رڼا کې دا قول مضبوط دی والله اعلم.